السلام علیکم ټول څنګه خې جوړ برابر طبيعت مزاج ټول بخوي ورخه جوړ بوي والله چې مونږ په جیکټ شروع کړي رسخته یخنی وي د شپې ټایم او نور تاسو سالاتي خې جوړ پرون مې دا ولاګ زکه وړو کې ورکو کنه چې ما ولاګ جوړ کړه او 17 20 منټ ولاګ وکنه هغه نه اپلوډ کړو پته نه لګي درې ځلې مې کینسل کو او یو دوه دوه ګنټه به رانه غستې بیا مې اخیری کې بس هغه مین دي تاسو بچوري مین دي کنه بس ما غا ټایم مل تر روانو ما بس ما راځه یو مینی بلاګ جوړ کړم نه شي دا ورځ را باندې دغه نه شي بیا مې 17 منټ ولا ما زدا به بیا بل ټایم ورکم بس اوس دا چې ده کنه چې روان یو زه ما زه بي دی او دا شاته سامان زکه پروت دی ولې چې پروند نه کړو لپاره حل وکنه بس کزن می بوتل و دا ماشومان ورختی وکنه نو ټول ګډ وډ کړي دا وګوره دا 14 اگست جندم پکې پراته ده او بل خبره دا کنه چې مونږ به تاسو ته نن یو سرپرایز درکو سرپرایز دا کنه اول زو پاک بیکر تل ته مټهی راخلو بیا به تاسو ته سرپرایز وایم چې سرپرایز ده سو سټی ټیون بس دا خیره پاک بیکر تر اور رسیدو دا ده کته شی اور ډیر خپل روډ ماشاءالله سکرین سیستم یې پکې ډیر خکړی ده ګڼ کې دا مزي مړه چې بس دا لایټونو لګولو ضرورت هم نه او دا مونږ نه کرولې لایټونو هم خراب دي پرون زه به وای ما چې څنګه ولګول وای ډایرکټ کې پته نه ساوازې مو کوی پرت پرت خراب شو او چې فوګ لایټس لګي او نور نه کوي کار او زوبه ان شاء الله دا بم ټیکو نن به ټیکو ولې چې یارا د مونږ خدا سي سیستم په تخت کار مې بس چرته پشپ کې را دغه نشي او دا د بدل ته دی روانه چلې بای او ګس په مټهی مټهی رالو دن نه گاډه و درو مړ دن نه وخی ہمارا مٹھائی سے کما ہوا داوا 14 پرو میکس گپ شپ نور لگو سب کا دے کس سارا خبر رکھو بھی آپ ان شاء اللہ گپ لگو تا اس موبائل والا 14 پرو میکس ان باکسنگ ہو رہا ہے داسی کلاو کا او داسی خیر مبارک ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس شیم کلاو کو بتا یہ خلی طرح نہیں ہوئی نوری کسی و بیا کو بسو سے فلال بند کرنے کو دیر زیوی پیسے رکھے ہوئی زانتا فون والا او ہو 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 کڑک کڑک زمونگ رور بس دا پردوک مردوک جامع مامی والا چھے گلاس ملاس و پروٹیکٹر دا جیلی بیک جیلی او کور ٹول وردالو کور خمواغ سو دا خیرہ گلاس پیو لگے دو اس پر پی جیلی لگو جیلی دا کنا کاربن ڈائی آکسائڈ دے نہ نہ دادا گتا جوڑو ما پختون رامو تے جوڑو ما دیکھ اس تپو سو کو ایدہ یوٹیوب تے جوڑے ما اینا پختون رامو لے جوڑو ما تا سنگا پیجنی نی دی پیجنی سو کم منو دمونگا رو ری سو دیم نا پیجنی اچھا یو گو رو دیم پیجنی موبایل میں فائنلی واغستو زکا لیٹ شو مکا نا ولی چھے بس سا ٹائم کے چھے آیفون 14 رہو تل نو آگا ٹائم کے ماں ولاگز ہم شورو کرل او ماں آگا ٹائم کے ڈن کڑے ہو موبایل مطلب ماں غستو او بس بیا ولاگز کی دم ربی دی شو ماں کس سرمی چھے چا سرمی ہر سر ڈن کڑی ہو موبایل میں اور سر ڈن کڑے آگے تمیو ہے چھے یار زخو لگ گیر شو ماں بس بیا میں ورتا جڑا نہ کہے دو بس پرون میں ورتا بیا جڑا رہو چھت شو مڑا مائر آدھا ٹھک ورکا موبائل نا میں دمرا کسی پکے مکاوا بس دا خیرہ پرپل میں واغستو پکے آگا کم چانم چی واغا آگا پی جنگلو وغیرہ نا پکے ہوئی بس دینا ٹور کے ڈیٹا خب آرام آرام ہر سوارا ہوئی سبا بیرا لرا کی میں زدہ سے خو میڈے رکھو خدا او باران اوم دے او زمون دا خیرہ سر لیٹونم کار نہ کئی او دا شیشم اس نہ کزی گی یخ نہیں ہوالا خوشگوار باران ان صدر دیر خکل باران دے ماشاءاللہ دمرا خیستخ کاری دارو دونا دو کرے دا باران ساس کی بدی ویڈیو کی رازی کاری در تا چا تخکارشی کمنٹ خام خواو کئی بس نن با تو لاشپا دی موبایل تا خوشحالا و مخوب با نرازی حیات خان چی کم دے کنا فون چی سنگ روزی اخلی ہے خود دیزل زکا لیٹ شما چی بس لاغونو کی دم رزیاد بیزی شوی ہوما
بس ما راځه بس نن ټک ورک مړه بس شاور ماور مزر زر واغستو دا پاکستان او دا انگلینڈ میچ مو فائنل او پاکستان دا خیر ابوی کلو ما خو بالکل نه کړه پنره ابوی کلو ما خو نه کړه ته مړه ماته د موبایلونو موبایل نمبر په خوشحالی او ما تختم میچونه میچونه پرې دا بیا زی بي وی چې زما میچ ګورم بس بیا ما خام کور نه وروته ماشاءالله بس ټول په باران کې ګرځي را ګرځي هونډا والم باټا والم بس خو خسته ښکاری زی بي وی چې په ما و پیزا خورې وې ټریټ را لره کومه ز مخ کې شه او دا سه ځان پک کړه ته کسټه ماتته موفلر یا چاولې مزا خیر او زو جانزلی تا جانزلی نه سوري جانز بیٹری تا او پیزا فرو کالزون پیزا بکرو نه انشاء الله موبایل له مونږ خرچې به کوو اسکو بس ننوزو جانز دلی تا بس پیزا مرواغست د خیره خو هغه جانز والا سره بوتل نه سی ونه پور سره سی ونه په زمانه لګي بس زی بي تمیو ما زو وصل ته پېټرول پمپ ته بزانو رسو بسل ته پېټرول پمپ کې به ورته درېګو بس را باندې وکوبي دوی وی چې ټیک ته ما بسل ته به کول ډرینک مروالو ولته به ورته بس ګاډي کې کینو خپه آرام او خپه سکون چې سو ګمونه ګوري بیا یې رانه خوري مړه غلی ورته غلی ودریګو بس لیټونه بندو گاډیم بندو آرام پارام یخرو اولته درته خیمه چې کلزون کم یو پیزا ده بس تور تر اور رسیدو دلته نه کول ډرینک مول ډرینک راخلو بیا دا پیزا ان باکسینګ کو ورشه کنه زی ویو غپی ورشه ورشه جانی زستړی و یار سورو ورشه صحیح کول ډرینک روخلا کنه یوا یوا روخلا چې واسره به شیر کی مړه بیا واسه پاتې مون اکثر پاتی مړه بدری سپتی نی کړي بل بیا پریدو مزبه ورتان باکسینګ وکما او هو خطا شو شه مړه یو په دې داټی پونم لګای کنه ته پونه په ملګ اوه هوه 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 چا په خوله کې وبچ راغلی کنه کمنټ کې خامہ خاو وای تاسو ته کم یو در کوم واٹ پنا خوری گورے وڑو کے چکم یو دا تاسو خوری دا یو یا دا تے دل در کوما غٹ پنا اخلی گورے غٹ گپ شپ نہ لگوما ہاں تا غسلان ٹیم را واغستل دمی بیبیز لرا اوئے ہوئے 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 بیبیز لا بس دا خرو دا خیر اسرا او بیا زو کور تا دا خیر بس موبائل سسٹم مسٹم او کے کو دا خ مزیدار خرو باران ہم ڈیر خون با کئی کنا زی بی وی کنه وې سفر وکړه چې زه سم شم ما ته سلا سميږي وې ولې زبې نه خورم دې مورته لکه دا څه کیناست بس کیناست ورته بس دا وره دا څه سیستم کې ورته کیناست کله کله دا ګاډی نم کیفې جوړ کو پرمون په دې فوګ لایټ سو باندې قالو خان په دومره سخت تور تیار وو یو باران مو شیشه خو بالکل دا څه و چې بالکل پکې روډ خو پرې دا ګاډم پکې نخ کاری بس دا گیٹ بندو زمونگ سید ولی خان چھے آدھا ٹائم روٹائی خوری ہم فائنلی رو رسیدو کورتا الحمدللہ رو را تا پرون ویلی ہو چھے دا کارونا گاڑی نراوالا ولی صاحب بلا ورز میں رو گاڑے بوتلے ہو گاڑی کی زما کارونا پراتو پرون را تا ویلی ہو بس ننمی والا رو چھت کل مائے وار بے کما گاڑی سب پہ سبا دا زویب پہ پردنو گاڑے پا غبوزی نو زما یو د درې ورځې زراست کوم مذاکر ضرور ته هند اوور کوم مړه پیزه خوش کم سور کو کنا او فینو دا زړمی لا خوشو زی بي تاله خون در کو کنا ها زویب ته سخکاری نه اوره گا ولې ګورم بیا په ورسه کندی دی کندی دی وای زمون گاډه اصل کې زمون رولا چې کم نه دا لګ ډراپ ته دا ډېر زیات لګي په دې خېټه کې دا وګړه غړا چې ورکو بس روان یو د خیره سره کورتا سوري یار تاسو به وي چې دا هر ټایم د فوډ ویډیوز ورکي مړه کله کله بس ولاګ کې خې مړه تاسو په زړه دا څه مطلب خیره برا ته کوي خو الله به دې مطلب نه ورکوم چې څوک کې دغه کوم سوري یار آی ایم ریلی سوري سیریسلی آی ایم ریلی سوري باقی بس کورتا روان یو د خیره سره اوس په د خیر کورته څنګه لاړ شم واپس په بیا راوځم ولې چې مرګري پروګرام هم دی غیته بزان رسو پرونم ډیر لیټ راغلی 5 بجې راغلی
او ما غ پرون رز والا بلاگ چکم دے کنا غما ای خے دے غ بس یو نا یو ر چکل چرتا ډیر بیزی ہوما کنا بس غ با اپلوڈ کوم ان شاء الله ډیر خولے بلاگ دے غ بجے چرگان او روحان دو موہان دو سرے پکی گپ شپ لگولی ان شاء الله زبا غ اپلوڈ کوم چکل سرکار انہاں نو زکا فلیش میں لگولے نو زکا بس زیب لگ ڈسٹرب ڈسٹرب ڈرائیونگ کئی باقی ټول د خپل ځان خیال ساتئ ما ته هم دعاګانې کوئ زه به تاسو ته کوم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله لام کامیاب کړه ټول دې الله کامیاب کړي بس زړه کې چاته خدمت مره ولې ان شاء الله الله به ټول کامیاب وي پوه شوې او باقی درنه غواړم اجازه السلام علیکم بای بای